السلام علیکم ملګرو. نن یو ډېر زورور کولینګ فین را سره راغلی د موبایل دپاره، د پبجي دپاره او د موبایل د ګرمېدو لپاره ډېر ښه کوالټي کولینګ فین را سره دی. په اوریجنل د سټوک شی دی، په ډېر بهترینه کوالټي کې دی. 3 موډل را سره دی، په ډېر وی آی پي شان کې. لږ ور نږدې کړه کمرمین. په ډېر میټل کې جوړ دی، په ګډه ښه کوالټي کې دی. پنکې هم ډېر بهترین سته او 4-5 ماډل پکښې دي او ډېر مطلب چې که نیمه ګنټه که 1 غنټه دی مطلب لګېدلی ستا موبایل یا دا کولینګ فین خپله بل ته ګرمېږي نه. په دې کې زیاتره ماډلان دا رقم چې مطلب نیمه ګنټه ولګي دی خپله ګرم شي باد کې. اول ډېر ټنډه شي بل ته ګرم شي، نو دا هغه رقم نه دا تقریبا که نیمه ګنټه لګي که 1 غنټه لګي دی ګرمېده نه لري. په ډېر ښه کوالټي کې بهترینه شی دی. په دې کې میګنیټیک دی، په ډېر وی آی پي شانو کې دی. په دې کې د دې خپل 2 پلاستیک کورانو سره دا میګنیټ دی. په کوم موبایل کې میګنیټ نه وي پر هغه باندې هم ټیپ کیږي او په دا ډیزاینو کې ستا خپل کیبل ورسره دی. ډبل پیکه راغلي دي، په ډېر مناسبه قیمت مې لګول دي. دکان ایډرس دی کریم الکترونیک، روسي گلی، محمد میر مارکیټ، شاپ نمبر 2 دویم دکان دی. نو ژر تر ژره راسئ. کوچنی سټاک را سره راغلی دی، اوریجنل د دوبۍ سټاک دی. هر چا په کار ژر رابطه را سره وکړئ. میګنیټ والا دی، په ډېر ښه کوالټي کې دی او په ډېر کم قیمت کې دی. فل اوریجنل شان دی.